بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو دوستانو، هیله کوم تاسو برو غو جوړ خوشاله یاستئ. ملګرو دوستانو، راشد خان د بیټنګ سره سره اوس په کم شکار روان کړی. په دې ویډیو کې بس تاسو ته وایم، راشد خان وایي دوستانو په توپ وهنه بیټنګ یې کار پیل کړی دی. دا یو ډیر ښکلی خبر دی د افغانستان لپاره. دوستان، راشد خان د توپ اچونې په برخه کې بې جوړی دا او د نړۍ په کچه مشهور دی، او اوس یې توپ وهنه ته ملا تړلې او خطرناک توپ وهنه هم کوي. نوموړی د ای پی ایل سیالیو څخه وړاندې هم دوه ځلې نړیوال د خطرناکې توپ وهنې له امله حیران کړي وو. نوموړی یو ځل په ای پی ایل کې د هندوستان سوداګریز کرکټ لیګ کې په خپلې ښې توپ وهنې سن رایز حیدرآباد لوبډلې تر سیمی فائنل یا نیمې پای لوبې رسولې وه، چې د لوبې غوره لوبغاړی هم اعلان شوی و. هغه مهال د نړۍ ګوټ ګوټ څخه د کرکټ مبصرینو راشد خان نه یوازې د یو ښه توپ اچوونکي، بلکې د یو ښه توپ وهونکي په صفت هم پیژندلی و. له دې وروسته یې په آسیا جام سیالیو کې 55 چټکې منډې د بنګلادیش خلاف افغانان او نړیوال ګوته په غاښ کړل. له دې وروسته د بلخ په وړاندې د ای پی ایل په درېیمه لوبه کې د راشد خان بلې چټکې نیمه سلیزې هیوادوال او نړیوال ګوته په غاښ کړل. نوموړی د بلخ لوبډلې پر وړاندې په دریش توپونو نیمه سلیزه جوړه کړه. اوس د سن رایز حیدرآباد لوبډلې فیسبوک پاڼې د راشد خان لقوله لیکلي چې په تیر کې د دوو شاندارو نیمه سلیزو سره راشد خان ځان د یو توپ وهونکي په توګه ثابت کړ. راشد خان تصویر سره په سن رایز حیدرآباد فیسبوک پاڼه کې لیکل شوی چې ما د توپ وهونکي په توګه خپل دنده پیل کړه، وروسته به زه په توپ اچونه ټینګار کوم، او اوس توپ وهنه ده چې زه پرې د یو کال راهیسې کار کوم. راشد خان د خپلې توپ وهنې له وړتیا سره د انځور په پایه کې دا کلمه هم زیاته شوې چې نظر جذبوي. نو دوستانو، دغه وه زموږ د نن ورځې ویډیو. که تاسو ته زموږ ویډیوګانې ښې لګېږي، نو مهرباني وکړئ زموږ دا چینل هم د سبسکرایب